بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله د اتصالات د حسن قرت مسابقه 15 زل باندی په جلال آباد خار کې د مشرقي افغانستان د ټولو مدرسو هغه مسابقه سرته ورسیده الحمد لله په ډیر اطمینان سره چې دا ورانم الحمد لله په ډیر مطمئن انداز سره امتحان واخیست او اول دویم او دریم نمره هغه کابل ته الحمد لله معرفي شو منګری دا ورانم مننه کو د اتصالاتو مننه کو او په دویم قدم کې مونږه د نور ولایتونو کې کوم ځای کې چې اتصالاتو د حسن قیادت مسابقې پاتې دي ټولو ولایتونو کې چې کوم ځای کې پاتې دي هغې ته دا پیغام ورکو او هغې ته دا وینا کوو چې تاسو هم په دې کې خپل هغه شرکت چې دی هغه یقیني کړئ.